خوی نو دا خانی تر عالم او لخیر سره ایډسن ویریفیکیشن کوډ چې کوم دین اگر غلې دې دا دې راو می غستو بس اوس پدازو نور کار چې دغه به نیم بایګي په کمپیوټر کې دې سره جدي کې تم نسی زو نور خبرې ترې چې اب سټوډیو کې کو السلام علیکم امید دې چروغ جوړ به ټیک ټاک په او د ژوند په مزو کې به خباینن په نوې بلاګ کې تاسو ټول ته هر کله وایم راځي چې نن بلاګ شروع کو بھائی نو نن سار بیا باران شوه دې دا وینه موسم او موسم نن څنګه مخکو لې دا وینه نره نره لړ په غرونو پرته دا او نره نره په شمو موسم لا دې نو ټول ناول دا کار کوم کنه چې زما سټوډیو دا البته ویډیو اپلوډ کما او نور څه کارونه مارونه دي بازار کې هغه کو او تاسو ته هم خای استاد سر به گپ شپ لګو نو چرته به ځای نه زموږ سره یې بھائی نو سچی کل اسٹوڈیو تر اتلم گنن تاس تما خو جون پکلی کی باران مکمل ودری دلے ہو دل ترا مانے بلار کی ڈیر جات تیز باران شو او دا وی نے زمانا کپڑی مکمل لور خوش مدائی نا و اختم اس منگس کو لگ می وچ کڑو نو لگ خیمہ نور مکمل لور خوش ما چرا ور سے دما بوٹان او جورابی دما بوٹان ٹول لام دشی وی دی جورابی ہم ٹول لام دشی بھائی دا سے خبر رہا گنا کہ لگ جامع میں وہ چشوے وہ زما ڈاکانے تھا خپل ویریفیکیشن کوڈ معلومات کوم چراغ لے رہے گنا برازی وہ شوے نو پرون نابل رستلی ہوں پرون نابل نہ خبر رستلی ہوں نو نن پسی بیا زم داغی معلومات کوم چرتا زائی ما چیزو گوگل یو خط پر آگے لے جائے سو روپے دی خوی نوڈا خانی تر عالم او لخیر سر ایڈسن ویریفیکیشن کوڈ چې کوم دین اگر غلې دې دا دې راو می غستو بس اوس پدازو نور کار چې دغه به نیم بایګي په کمپیوټر کې دې سره جدي کې تم نسی زو نور خبرې ترې چې اب سټوډیو کې کو او سټوډیو درته نه مخ کې مخ کې نیم وی کنه بازار تلاړ شي وراک سره وړې زو په بازار تاول او زما سره کارونه نه غبکو او بیا بر خوراک سره له ماغیلا بیا په سټوډیو تا غب شپ چې هغه سټوډیو کې لګو ترته زایما نو سره سره له بریانې ور افاتا او دنه بریانې وړ ما نه ایملا مامله ته خور لین ول ته یو خبای نو بریانی مر او دا د لکان چیرې کنه دات بالکانو دوس یو وادلم دلیو دوی یو وادو خوړو وراله بیا زمو سر کې ناستو نه انصاف ته یاره وي بنو هنو اوس دې روټه موټه مو خوړه او اوس په زما چینل ویریفیکیشن کوډ چې کوم دې هغه چینل کې ورکې لګو چینل به په کې چې روپای راشي کنه روپو تم غټول ناشو نو د روپو نه خبره جوړیږي بس اوس نیم بای باغ کوي او زبورته دما کومه خبای نو له خیر سره زما چینل چې دې مکمل ویریفای شو اوس په بدې کې د بینک او غیره اکاونټ جوړول غواړي چې لکه مطلب کمی روپۍ راځي کنه باغې تر راځي روپۍ لانه دی راغلی چې کله راشن به باغې تر راځي صحیح ده هارون ارشد خان وی کنه میزان لکل ونجی او میتی دانا راواله چې مایده دې صحیح شي وخت دې صحیح شي نو ارشد خان نه میتی دانا او کلونجی راواغستو نو وختو را پاره مایده را پاره تاسو استعمالو چې کار کوي کنه خانو کور در اور رسیدم او زمون پکلی کی نن کم موسم دی کنه زار اور در موسم صفت کوم تاسو بوج بری موسم خو پوز الله واستما خو چې موسم خو له یار دار سړی خو خین زمام موسم ډیر جات خو له نه زما خو خي دا وینه موسمه په غرونو باندې نرای نرای لړ راغلی نرای نرای خډیر ډیر لړا او بارانونه شوی دي نو وبم ډیر زیات شوی دي په غرونو کې نو مونږ زو غرغړې ته چکر لا تاسو بم د ځان سره بوزو چرته بزاینه نو مونږ سره به
بھائی کی دې شي کنه جنن مونږ غرونو ته چکر لونه رسو دا کې جره وسه یو احساس کې شو او باران را کې شو الله پاک ته خیرو کی چې بس هغه زه ته مونږ ورسو هغه زه پوری باران نشي بس بیا دی وریږي مونږ زه ته ورسو مونږ چې چتره وغیرہ یې سم نه دی راغستی بھائی دا خوړ نه نه دا مکمل وچ پروتو اوس وینه تاسو سمره مزه کیه بھائی دے ابو دا شور وا اور اے آغا بر چک مو بخ کاری گن اور گزوم کوم تاس تو ہیم دا وینے بس کیمرہ کھڑا رہ کے لڑا دا گنا پورا نخ کاری دا وینے مو گ کوشش کو گنا کہ آغا بر افشار تے زانو رسو غتا اس تو ہیم او دے ٹائم دے کمی دے وجی کیدی چلتا ہونا رسو تے کہ جازے پورا اٹھ بارا دے او مونگ لاڑے رکھا تے کوشش کو کوشاری اور سی تو اس تو بہایو بھائی دا ابو بھی نئے دا بلو را سنگا بھائی دے اوہ سنگا بھائی یہ بھائی باران را باندھ راکی شو دا وینے دا سو تاس تما وے جو گنا چمون گو بارو نہ رسو بس ورا سی دو واپس چوزہ کج باران شو دا وینے انشاءاللہ تاس تما وے گنا چے سبب درت دا زے خیمہ وس دے ٹائم کے دیر زیاد تیز باران شو نو مون گ بس خپل کوڑ تا واپس یو کڑا نو ری خبرے تری چے اب کوڑ گو زے کج موبائل لم دی گی نن رو زما پر باران کی نکلی وا کوڑ تر ور سی دما او دمرا باران را مانو شو دا وینے تولے کپڑے ملم دی شو ابھی سنگ جی بیگا کور تر رسی تم کنا ٹول لون شیو ما کپلے ارس ملا ہم تو شیو نو بیا می ویڈیو شارٹ وانا ہستو دا شارٹ چلی دا اس پسار لاخ لما زمون گنا نے بلاگ چو کنا اگ دوم رو امید دے دا بلاگ بس خوش شوی کچری خوش شوی نو لائک کمنٹ سبسکرائب ضرور وکای او مال را کی اجازت در روان لاگ پوری د خپل جان خیال ساتے خپل چا پر چل خیال ساتے دلو اللہ پامان